د نبی علیہ السلام خیست فرمان دی محتاج د مرگ نپاسو گلہر یو انسان دی د نبی علیہ السلام خیست فرمان دی محتاج د مرگ نپاسو گلہر یو انسان دی کوي حیات باندې علما الله کوي حیات باندې علما پان دنیا د ګلا دنیا دا نو بیا رب هل تپتاسو غلام مهربان دی محتاج د مرن پاسو گلہر یو انسان د نبی علیہ السلام خیست فرمان دی محتاج د مرن پاسو گلہر یو انسان دی آخرت گل پٹے دے رورا دنیا دا آخرت گل پٹے دے رورا پانی دنیا دا گلا دنیا دا اعمال سرا د گلو گلا گلستان دی محتاج د مرگ نپاسو گلہر یو انسان د نبی علیہ السلام خیست فرمان دی محتاج د مرگ نپاسو گلہر یو انسان دی د مړو نه د خیرو خېګړې تماچې ونکړې نو د مړو نه د خیرو خېګړې تماچې ونکړې پان دنیا د ګلا دنیا دا زارنا پیول وکیلو غانی سبحان دی محتاج د مرگ نپاسو گلہر یو
انسان دی د نبی علیہ السلام خیست فرمان دی محتاج د مرگ نپاسا گلہر یو انسان دی او نوی چی شریعتنا گل سو خلافو نوی چی شریعتنا گل سو خلافو پانی دنیا د گلا پانی دنیا دا دغالوی ظالمان پا غٹ تاوان دی محتاج د مرگ نپاسا گلہر یو انسان دی د نبی علیہ السلام خیست فرمان دی محتاج د مرگ نپاسا گلہر یو انسان دی نو اللہ حاجت روا دے گلہم مشکل کشا دے نو اللہ حاجت روا دے گلہم مشکل کشا دے پانی دنیا د گلا پانی دنیا دا عقائد تحرمی حل کہب گاندے محتاج د مرگ نپاسا گلہر یو انسان دی د نبی علیہ السلام خیست فرمان دی محتاج د مرگ نپاسا گلہر یو انسان دی پس د مرگا خوشالی د مزترو پس د مرگا خوشالی د مزترو پانی دنیا د گلا پانی دنیا دا رب میں پیدا کڑے خوشالو لتا جہان دے محتاج د مرگ نپاسا گلہر یو انسان دی د نبی
علیہ السلام خیست فرمان دے محتاج دمرن پاسا گلہر یو انسان دے اوچ دا رسول تابداری کڑے اے زیبا جانانا چه دا رسول تابداری کڑے اے زیبا جانانا پان دنیا دا گلا پان دنیا دا تقدیر بخیست گلو گل خوبان دے محتاج دمرن پاسا گلہر یو انسان دے د نبی علیہ السلام خیست فرمان دے محتاج دمرن پاسا گلہر یو انسان دے د نبی علیہ السلام